الته پرس کا یو سړی په تکلیف کی نو الته به د کور کم سے کم د یو سړی په سر باندې لږ دولس کسان هغه په آرام او په سکون باندې وزګار خوم پر روزګار کې رانه هیر شوی وزګار خوم پر روزګار کې رانه هیر شوی او کلیواله یار خار کې رانه هیر شوی بے وفا بے مروت نه يم یارا بے وفا بے مروت نه يم یارا خدا ستړي ژوند پلار کې رانه هیر شوی ګرانو قدرمنو کتونکو د عزیز مانیروال په دې شیرونو ترته په پروګرام پټو ملغلرو کې هر کلی ویما دا ټیم راغلی یو شارجا تا د متحد عرب امارات سٹیٹ شارجا تراغلی چرته چې زمونږ ګران او خوږ مشر پادب او پادیبانو مین په پختو او پښتنو مین او خاص کر په شاعرانو باندې مین بادشاہ بنیری رورلا او ګل منیر بنیری رورلا راغلی او د هغې ځای ته د هغې په دیره کې دا ټیم ناست شو ورسره به سو خبرې اترې به ورسره هم کوو او د مسافرۍ د ژوند په حق له به یې هم پختو او دا به هم د کتونکو دپاره به دا خبره هم راوباسو چېره دی شعر ولې نه لیکي ځکه چې دومره شاعرانو سره مینه لري دلته شاعران راځي دوی له نو چې دوی شعر ولې نه لیکي وایا که شعر لیکي نو زمونږ یې پټۍ ولې نو راځئ چې بادشاہ بنیری رور سره خبرې وکړو بادشاہ صاحب سلامونه مې واخلا په پټو ملغلرو پروګرام کې راته هر کلی ویم کاشف ګلاب وروره ډیره ډیره مننه ستاسو او د ملکن ټی وی چې دلته کې رالی او موږ نن څه د ویلو موقع راکړه نو ستاسو ډیره ډیره مننه او ډیره شکریہ بادشاہ صاحب دا راته وایي چې مسافري دلته کله نه کوي په متحد عرب امارات کې مسافري خو دلته کې کم د سن 98 نه جی نو سو آئے چلے کا مسافر جون سنگ تیری گیا او یار کلی تمو پکی دتلو سا ارادہ شتا پا پخا باندے کنا نو یار مسافر جون دل تا دیر زیاد گران دے او سڑے چی پا کلی کی زان لے کار جوڑ کی او یار دا کار ختمہ ما نو بیا با واپس زم کینسل خوچی آگا کارو کی نو بل تراشی چی آگا ہو کی نو بل تراشی نو پا دیو جا کا مسافری مکدشی او که دلته پرس کا یو سړی په تکلیف کې نو هلته به د کور کم سے کم د یو سړی په سر باندې لس دولس کسان هغه په آرامی او په سکون باندې د دې اماراتو د جیوټۍ د وجه او د مسافرۍ د وجه هلته زموږ بچی په خوښو سکولونو کې سبقونه وای او بس یو سیستم دی روان دی صرف د دې ملک ته وجه او دلته امن دی دلته خوشحالی ده بس که صرف دغه دی نو د هغې مسافرۍ او هر ټیم به دې هغه ټینشن په زړه کې چېره په کلي کې بس شوي په کور کې بس شوي صرف دقه یوه خبره ده صحیح بادشاہ صاحب تاسو خبر وکړه لکه دلته زه ګورم په میډیا باندې هم دا خبره کیږي او په آیا په ټولو پروګرامونو باندې یا مسافرونه چې کله کینی ګل منیر رور نه لکه مطلب ځان له ویډیو تیار کړي چېرې دا زمونږ حال دی او دا پښتانه دلته کې به دومره ټینشن کې دي او دومره مسایل دي نو د هغې سره راتلونکي چې کوم نور مسافر دي هغې ته هغه لکه مطلب غواړي چې لاړ شي مسافري وکړي رزق له لاړ شي مطلب نور کور والا ته سکون راوړي خو هغې چې دغه پروګرامونو ته ګوري دغه د میډیا دغه وینا ته ګوري نو د هغې اړه مات شي لکه مطلب هغې کې چې هغه کم توانې د راتلو دپاره نو هغه په هغه ځای ضایع شي خو بادشاہ صاحب یو ښکلې خبر وکړه چې یاره ټیک ته دلته مسایل به هم وي خو د هغې سره سره د کور والا د یو لسو دولسو نفر چې کم دی د هغې د سکون دپاره هم یو ذریعه جوړیږي انسان نو زه یم چې دا تاسو ډېره ښکلې خبره وکړه بهرحال او بل دا راته ووایه بادشاہ صاحب دلته کې تاسو پروګرامونه لکه مطلب چونکې تاسو د شعر او ادب سره ډېره زیاته مینه لرئ شعر مخوختی شاعران مخوختی او ښه انتخاب کوي مونږ ګورو تاسو نو دلته کې تاسو د شعر هغه تنده ماتیږي او کنه څه پروګرام وغیرہ شته کنه او ورور د شعر تنده خو زمونږ ماتیږي ځکه نن سبا د میډیا دور دی بالکل نو فیسبوک ته او داسې داسې مرګري دي را سره په فیسبوک پاڼه باندې چې خخ شعر لیکي نو دا هغې شعرونه ګورو دلته پرس که داسې غونډې کیږي هغې لزو او بس پاغي کی شرکت کو نو شعر او رو تاغین نو بس آیا شاعران دل د کی غوند ترات لو تا یا مطلب داری په دومره لند تنگ جون کی دل تا هر سړی په منډه رځ ما چې سو قتل نو په دې لګ روزو کی زما تجزیه وکړه چې هر سړی په یو منډه کې دی په یو زغل کې دی نو آیا شاعران دل د کی د شعر د ویلو د پاره یا د نورو ملګرو د مینې د پاره س ټایم واسي شي کنه کاشف ګلاب بای اغه د خپل بچو اغه نوړی ځای کوي او د پښتو د پاره د پښتو د جبې د پاره هغه خپل ټیم وباسي او هغه خپل پروګرامونه لري ټوله وده ورکي پښتو له پرمختګ ورکي وده ورکي ها صحیح ول ګل منیر رورم ناستې نو یا د دې سره هم سو تپوسونه ته کو سه پښتنه ور سره غواړو چې هغه دې کتونکو ته داغه جوابونه ورکي نو ګل منیر رور ته په پروګرام کې هر کلی وایو او بل دا پښتنه ته هم کوم چې مسافر ژوند څنګه دی
اسی بلارو لا اول خو تار کلی و دل تک یو ایتا او بیا زمون خوات چرالی ستا ستا ملکن ٹی وی تا جون خو ډیر خطیری گل الحمدللہ سخم دے خبل دا خبر بچا ستا ستا خبر وکڑا چیرا ک دل تک یو سڑے جون په سختی سره تیرے مشکلات سره تیری خپل تک زمون کا بچی تعلیمونه کوي زمون کا شران تعلیمونه کوي او دا خاور د پاره دلته کې موږ سخت بزام آئے تیرو الحمدللہ جون خر وان دے اللہ لاکھ لاکھ رحم دے خطیری خیر بل گلمنیر اور تاسو نه دا پختنه چې د تعلیم مطلب دلته څومره ضرورت دی چې د وطن نه یو انسان راضی یو سوک راضی مسافر لري نو دا د تعلیم څومره اهمیت څومره دلته ډیر زیات دی کشپ جو گلاب رو را ډیر زیات ضرورت دی او ځکه چې تعلیم نه بغیر یاد هنر نه بغیر دلته کې جون چې دی خاص کر د لیبر مبارک وته هم چې لیبر جون دلته ډیر ګران دی او ډیر سخت سره مخ دی نو په کار دی کو سوک راضی هم دلته کې را دی شي امن دی او ډیر خمل دی او په کار دی چې تعلیم مو کی او بیا سو هنر و سره یې راشي دلته کې نو ډیر بخای وی ګران کتونکو تاسو د شارجا دی او دیرینا د بادشاہ بونیری صاحب او د ګلمنیر رور خبرې واورې دی امید لرم چې تاسو به ډیر زیات خوښ شوي وي د بل پروګرام پورې خپل مینوال کاشف ګلاب لور کی اجازت پلو الله مسپار ګران کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسی. د تحصیلی درگئی یو معیاری تعلیم اداره د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام د ناظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی